ته محترم عبدالرحیم مطمئن ورور پوښتنه کوي که یو کس معذوره وي سلس البول وي او حج ورباندې فرض سي آیا دغه کس کولی سي چې حج ته ولاړ سي که یا بسم الله الرحمن الرحیم حامدا مصلیا نو خو ته چې وایې ستا مقصد دا دی و بیا اودسه سړی طواف نه کوي او په حج کې طواف ضروري دی خامخا طواف سړی پر مکه مکرمه کوي خو د طواف راځي واجب چې په حج مفرد کې مې طواف قدوم خو هغه سنت دی هغه خو پاتې شوله وروسته د اختر په ورځ طواف زیارت دی چې کس حج پر موقع باندې چې دا به خامخا کوي نو هغه خو بیا اودسه کې سړی وکړي پر ده باندې څوک راځي هغه پسه راځي نو ته ورته دا به څنګه کوي محترمه د سلس البول نه دی استثناء حج پر هر چا پرځي شي الناس ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا پر هر چا چې هغه ماسې هغه روفۍ ولري چې پر دې اوس نو که ته هلته خدای ځې هغه کار خو دې وکړي که بول یې تویېږي خو دې یو شی دې ور واچي چې د مکې مکرمې هم ځکه مرداره نه شي نور په وخت کې خو د دا اودس نه ماتېږي لکه لمونځ چې پسې د طواف خو بیخي په طریقې اودس دي تر لمانځه ته اودس فرض دی او طواف ته اودس واجب دی نو ته پام ورته وکړي لمونځ نه پکوي په وخت کې یاد دی چې بول یم تویېږي لمونځ یې نه دی پروا نو طواف څنګه نه دی پروا طواف خو داسې نه دی لکه لمونځ خو تر طواف ډېره که دغه دې مراد داسې وکړي په وخت کې چې دغه ولاړ شي وکړي معتبر دی پر دغه سړي پسه هم نشته په دغه سړي هغه د جنایت شی هم نشته بل بالکل د دې راولاړ پسې څوک وکړي د خپل هغه اودس په خاص وخت کې یو دی چې اودس یې مات شي په بل شي مات شي بیا طواف کوي پروا خو نو څوک شته هغه باندې خامخا دم شته دم پر سر پر دې باندې دم نشته حجم پر فرضېږي بالکل په دې کې خبره نشته حج یوازې پر دې فرضېږي سړی پیسې ولري او لیکن دغه پیسې وي سړی مکې مکرمې ته په تلای شي دلته د کوچنیانو نه پکه دا دې څلوېښت ورځې وي بس دا قدر یې بس پر دا حج فرضېږي والله سبحانه ډېره مننه